کبیر ریسټورنټ د پېښور زړه دی او ډېر زړه خوشاله په خپل رور باندې ډېر لوی مهنت ته پسی ځکه زه سره ډېر کلوز پاتې يم خپل ټیک ټاک کم لایف سټایل چې نه کې هغه پرې خې دی چې په پاکستان کې سکوم بیا پښتنو له سکوم نو چې سره دوه قرباني ورکې نو موږ په کار دي چې راشو څنګه تاسو ټیک یار له مینه ورکړي دا ټیک یار نه برین تاسو جوړ کړی زه غواړم دا غشان دي زما رور زما ملګری کبیر جان نه هم هغه شان دي مینه ورکې او کبیر زوم د ټیک یار غوښتنې کوي زه وای زما دا ټول ته درخواست دی نه په خور کې چې کبیر زه هغه ټیک یار بچر ته ناراضي دا ما پرومس دی اوس چې کوم را روان ډیټ په 3 نومبر باندې نو ان شاء الله هغه باندې به اوپننګ کیږي او چې څومره هم ملګری راځي زه هم ورته دا پیغام ورکوم چې کوشش وکړي رش په هم ډیر زیاتی د یو بل ډیر زیات خیال پکې ساتي په 4 بجې به ریبن کټینګ کیږي بیا به فاونټین ډال دا شو کو شوري مسلسل به لګیږي 8 بجې به فایر ورک کیږي السلام علیکم ټول مرګرو ته نیو لاکی ویلکم کوم پوره یو میش بعد دا ولاګ نن ز جوړوم چې بلال وای را پس راغلو د خیر از هاسپټل کې وم او نن دعوت ته د کبیر لالا د سیټ نا ورزوبا کبیر لالا چکم ریسټورنټ اوپننګ دی خو جمعې پورز دی خو نن چکم یو دی اتوار ورځ دا مونږه 29 اکتوبر دی او مونږه روان یو دا ټیم زو بلال چکم فوډ هغه مونږه ټرای کوو تاسو ته مونږه ریویو درکو د ریسټورنټ چکر بدل درکو چې پکې سومره کار اوس شوه دی مخکې خو زه تللی وم خو کار پکې تقریبا کبیر لالا ویل چې یو میاشت پاتې دی نن مکمل کمپلیټ شو تاسو سره به ډیټیل سره مونږ ولاګ شیر کوو تاسو ګورئ پېښور د پاره ډیر زیات یو غټ خبره ده چې داسې غټ ریسټورنټ په پېښور کې جوړ شو او هغه کبیر لالا بیا د دې سټیپ اوچت کړی دی نو الله تعالی دې عزت چې کامیاب کړي خو مونږ ورسره خپل سوشل میډیا د پاره پوره هیلپ کوو چې مونږ سوشل میډیا باندې کبیر لالا پروموټ کوو تاسو ته صحیح ووایو چې څه د هغې ریټ چلی د کانه او وغیره هر څه ورسره مونږ شیر کوو نو ټول ملګري چې کوم یو دی ولاګ ګورئ او خوندونه مزې ته اخلئ د جمعې په ورځ ضرور راشئ په 3 اکتوبر باندې او شرکت پکې وکړئ کبیر لالا سره او کامیاب کړئ د کبیر لالا ریسټورنټ ضرور نو دا ډېر ښه پروجیکټ دی او زه خپل ډېر اکسایټډ وم چې مطلب دا وګورو او بس روان یو انشاءالله او ډېر به خوښ شي ځکه چې زموږ آلرېډي ویډیوګانو نه هم اندازه لګي بل سپیس ډېر غټ دی ورسره زما ته نه لګي چې پېښور کې دومره غټ پروجیکټ په ریسټورنټ سایټ کې چاټ کړي دا یې لاله ورزو کې بس ټول دي وګوري او باقاعده ورشه چکر ووایه نما خام مونږ ټیمو مونږ ورته مونږ کو او بس اوس تیار شو د خیره او مونږ رو رسیدو کبیر ریسټورنټ ته کبیر ریسټورنټ ته رڼاګانې تاسو ګورئ سټارټ دي زو ورزو کبیر لالا سره ملاویږو نور ګپ شپ دی لګاو صحیح ده السلام څنګه یې صحت ښه دی رډي برابر السلام علیکم څنګه یې ښه یې مهرباني قدرمن شه خیر راغلی یې کینه
ویلکم جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه چې تاسو لا پاته دو کله چې مودا کبیرز ریسټورنت جوړولو یا دا آئیډیا مو شیر کوله نو ډیرو خلکو ویل چې نه دلته پیسې خاخه نه کې دغه صوبې نه وزه د خار نه وزه بلکې په دغه ملک ما انویسټ کوه دغه انویسټمنټ مین مقصد غرض دا و چې زه دغه خپلې لوکې پورې یو څه وکړی شم چې سبو یې خلک اکسپټ کړي چې هیڅ کنټریبیوشن نشته د دغه پېښور په ښکلا کې نو کبیرز د بزنس نه هټ کې ٹھیک تو د حلال رزق یو ذریعہ بیم وی د ایغه نه لوه په دغه کې هغه انټنشنز دا و چې د خپل لوکې یو خدمات وکړی شم نو کبیرز ریسټورنت صرف دانا چې یو ریسټورنت دای دا یو پارک غوند کېم دای په دا کې د پر دیم خه اهتمام شوای دای چونکه په خوار د ال تخلق ډیر زیات کنزرویټیو دی ډیر زیات پر دا خو خوي نو د ایغه د پوره بیل سیکشن جوړ شوی دی د نن غونډې مقصد دا دی چې تاسو موږ سره کینو دا سیټ اپ وینو صحافیون برادری دی سوشل میډیا برادری دو دا روغلی چې دا یې په خپله مووینی و خلکو له یو هم خایي چې دا په پېښور کې څه جوړ شول نو انشاءالله په دا کې به د وخت سره بهتري هم ډېره رسي چې څه خامیونې دي آبې هم کور کېږي اوس زه غواړم لکه اوس ځنې برانډونه روغلي دي د نورو ملکونو نه مونږ په کلیو کې هغه جوړ شول خپل فرانچایزز یې روغړل نو کبیر زمونږ یو داسې سوچ لرو چې دا د ملک نه بهر کو او زیات یې هغه د مونږ د کلچر او د مونږ د پښتنو یا د پاکستان یو نمایندګي وکړي که هغه په کلچر کې دي که په فوډ سوغات کې دي نو تاسو د وګو نه دغو اشد ضرورت دی مونږ یو خپل کوشش محنت کړی دی بقایا دا به کمیو به ووی تاسو د کوشش تاوندې د وګو نو سره سلامونه دا میرونه دی خوشاله کم چې کله مینم او په مینه محبت ملاویږي په خور زمون کور دی زمون کله دی رونولین دی پکې دلته نو ګل تاسو سي اباد سي خوشاله کبیر ریسټورنت حواله سره وسوای کبیر ریسټورنت د پېښور زړه دی او ډېر زړه خوشاله هم خپل رور باندې ډېر لوی مهنت ته پسی ځکه زه سره ډېر کلوز پاتې هم خپل ټیک ټاک کم لایف سټایل چې چینل کې هغه پرې خې دی چې پاکستان کې سکوم بیا پښتنو له سکوم نو چې سره دوه قرباني ورکې نو موږ په کار دي چې راشو څنګه تاسو ټی کی آر له مینه ورکړې دا ټی کی آر نه برند تاسو جوړ کړی زه غواړم چې دا شان دي زما رور زما ملګری کې برجال نه هم هغه شان دي مینه ورکې او کبیر زوم د ټی کی آر باندې کوم زره وای زما دا ټول ته درخواست ده Thank you, Tahir. Thank you so much. Oh, TKR Force, system model Tahir. Na pe khawar ke je kabir zara ke TKR bachar da narazi. Hala ma problem. Waqt tam bas shu ma khama waqt mo balas ke nashta waqt mo balas ke ډیر مرګری ګرځي او ناشتي خپل ټیک ټاک وغیرہ هر څه جوړي زوې مجه تاسو سره کبیر ریسټورنت ویزیت هم در کم دا حلوان دی او ګوري هارون کې سمرس پیس ته مرګری ګوري رضا یا سرجان حماد پسې جی حال وروخه ماشاءالله تاسو پیس ته کې ماته دی بیا سره ستاسو په خندو سمره کسانو لپاره وای 30 30 پورې 35 35 دلته جرسکی 35 داسې دلته وګوري 35 دلته کې ډېر زیات سپیس دی ماشاءالله ماشاءالله نو واقعي چې یعنی نو هغه ریسټورنټ ته دومره سپیس نشته دی سر ته وګورئ دا شاهین افریدی هم ورته ښایي دا یې شاهین افریدی دا غا مین هال او ون دی خو ټو هال دی دا دروازه ټو هال ته تللی ده حال ټو شو خره اوس دینه بعد فردر سره نو ډیټیل شیر کوم نور نور نور
دا موږ نه یاسر صاحب وکړي یاسر دا ډرون ګای دا ډرون ګای دا بای کر ګای دا موست ارننګ ان یوټیوب ماشا الله دا موست ارننګ ان یوټیوب ماشا الله ماشا الله دا نظر مشه لای نورم تر کی وکی السلام علیکم السلام څنګه خی جاره دا ماډر مین نه کا شر دی خو بے وفا کا شر دی هغه څنګه کاری نه نه میسج نه تا نه پتا نه پختنه اوه هو ما خرالو کنه خو بیا هم نه نظر صحیح قربان برابر شه تو نه خری السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم سر السلام علیکم سر اللہ کا شکر ہے ٹھیک ٹھاک بالکل ارسلان مونږ سره د خیره تاسو به ټیک ټاک کې ګوري ویډیوز او فوډ بلاګر د پر سافټ لانچ لانچینګ دی لاندې کانی تیاریږي وګوري او مونږ بر شت خيجو ارسلان را سره مونږ له ولګي خپل شان ټیک ټاک کې جوړی کې بس پای څنګه چللې خې خې دې برابر والله ډېر مده بعد میولې دې قسم دې څنګه چللې رو را خې وخت دې خدي رې قربان خې کنه مو خدي ما پیګنی ما پیګنی اوسو ډېر نو وخت نه کو بس راغلی درته ګورو پټ پټ کنه جان خې کار دې وړا شه رمضان سور خطا شو ختم نه کوي خدای السلام علیکم کینی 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 صحانه کینی قربان کینی کینی بس کینی سره ملو شوې کنا ها تاسو سره ملو شوې بس تدان بھائی سره نو ملو شوې ما چې تاسو سره ملو څنګه یې خی ټیک ټاک هسپتال په خیر راغله بالکل په خیر راغله السلام علیکم څنګه چې خی سیات کینی کینی بس کینی کینی ادان وای کینی بندوام خیر ده نه نه بندور من دونیشتا څه څه دی اډر کړی داسې صاحب دی کنا وای ځان سره سره بده نورو خیال ساتي بالکل دیتہ نمونه نه ورتل رورا جانا یا ماتم نه راتل مو ته سو ویل ده خبري مو ته مچ څه شی ویل لګتین ار وړه مکسر وړه پوه شو اوس دی و بر خان دغان کی خمه کو بد نشته یار څه ورو که ستا خو سي سري بګه سري خو ډه کنه یاره کلیوال خلک کی رورا ها بس کلیوال خورا کو نه راوړه کلیوال خورا وریتا شوا پلاو شو دغه او دیره نه نه مضبوط شي خو یادې لګا دا نه کمزور یار یو تا شنا دد مو په خلکو سس خور دسترخوان کې قبلی پلاو بالکل بریانی بریانی او بکرے گڈان مخی عالم بیا مغشن پکار دا تمون گڈ راغلو دا خیر سرا اوس تمون گڈ روٹی خور روٹی بٹرائی کو او تاسو تمون گڈ ریویو در کو سپیشل چ سنگ خوراک دے تاسو گوری ویڈیو ڈیٹیل سرا ہاں ڈیرا زبردست خستہ روٹ ہے مونگا ٹرائی کا اور ان شاء اللہ آپ کا 3 نومبر میں اوپننگ دے بیا گئے نہ بات تاثرات لے شیر تک اور کانے ٹرائی گئی پلا موسر ادا دے بوس تھے بوس سنگ وکانا زبردست ڈر پاندی کو اسپیشلی تھینکس ٹو انویٹیشن دا پارا کبیر بھائی تھا اور اسپیشلی زو خوچے دا کنا خوا ڈر فین شوم کنور سل رازم یا ان رازم خو ایلا خو بزا چے دا اسپیشلی رازم خدا یو خبر کبیر بھائی نے تپوس کو ہم کہ صرف پکی آبا ملاوی کی کنا روٹے بم خورو ورزر او بے آغا مادر گو اوکے بلال جان ماشاء اللہ خوراک وہ نندا سو جو پہلا رزم وہ آدمی کو ٹرائی ٹیسٹنگ روان ہے سو رزو نہ خود مانس کے انہوں نے فوڈ بلاگر زاو داس مرگری میں انوائٹ کریو نو یو شاید وہ بدا سے لگا ہو لگا سوپ کے لگ بہتری پکار تھا او نور ماشاء اللہ خوراک پہ بد نو باقی تاسو ہم بے اخبلا رائے پور کے میں بھی من غلط ہم کے دیشو او کنافا غچ سنگا نمان بھائی خبروں کا ون آف دا بیسٹ زو خیج پہ خور کی بوی بل چھا سر نشتا نو بس پہ خور او علیان سوئی علیان خوراک پہ ماشاء اللہ ڈیر کھلے ہو امیر ماشاء اللہ یار یوشیز کے مسئلہ نو ڈیر زبردست ٹیسٹ سدھار یوشیز ماشاء اللہ ہر یوشیز ڈیر زبردست تو ڈیر مزیدار ذائقہ او
سپیشلی د کبیر بھائی مونږه اړیر جات شکریا ادا کوو چې مونږه انوای کړو او بل لاغه یو شکریا بل مونږه ادا کوو چې په پېښور کې دومره غټ ریسټورانټ کولو او دومره پښتون له دومره خسته دا ور کړو یو کنه دا مې بالکل ان کے بھی یہ آرڈرز تھے یا جو ٹائم پہ نہیں آ پائے وہ ریزن یہ تھا چونکہ ریسٹورنٹ تو فل فنکشنل ہے نہیں اس وجہ سے انہوں نے اتنا اسٹاک لایا نہیں ہے آئندہ تو ان کے پاس کچن میں کوئی 1200-1500 لوگوں کا اسٹاک ہوگا تو جو بھی آرڈر ہوگا وہ ریپیٹ بھی ہوگا اور بار بار پھر سرو بھی کر سکتے ہیں تو یہ تو پہلا کا ریزن یہ تھا مونگا فوڈ ریویور کا اگین بعد مونگا راول سے بلا آفس تھا ماشاء اللہ سے آفس ہے ڈیر زبردست ہے اگر پھر سے مونگا راول دومر پک کے لا کار پاتے اس اگر مونگ کمپلیٹ شو تو کبلا لا تو مونگا چکم فوڈ ریویور ہو مر کا سے کمی پیشے ہو اور تو مونگا ہو مو ویلو اس چکم را روان ڈیٹ کے 3 نومبر ماں دی تو انشاءاللہ اگے باندې اوپننگ کی گی او چ سبر ہوم مل گری جاتی ز ہوم تو پیغام ور کوم کہ کوشش کو رش پہ ہوم ڈیر جاتی دیو بل ڈیر جات خیال پکی ساتھ ائی او کبلا لا منو رتو انشاءاللہ مطلب نو هغه مرګری بدن نه پاتې شوی وی بیا کړه رش ډیر وو بازه خند بهر ولاړو نو هغه به خفه کیږي نه چې ټیبل خالی کیږي هغه سه به نور خلق را پری دی او کا لګ ډیر څه شي کمی او بشي وو شو نو هغه ایڈوانس کې به موږ معذرت بیا ورسته به بیا هم درته په ویډیو باندې خپل یو سمه کوي دا نه قدر من نیکست پلاټ ټول مرګری انتظار کوي ان شاء الله